بسم الله الرحمن الرحیم د اس او ٹی وی ګرانو کتونکو السلام علیکم کتونکو د بخیر میله دا خو چې دی خورا لما علی مولا مې بیا ولیدو او د کیمرې په دې سترګې سره شریکو هر جمعه راځي چې وجه څه ده السلام علیکم مهرباني د اس او ٹی ډېر شکریا شاکر صاحب تاسو رالی او زموږ د کتونکو ته زموږ د میلې د حسن او د دغه خی نو بس مونږ خو راځو هره جمعه تقریبا او بس دا ګنټه دې مدې میلې له ورکو او په دې کې سوداګانې پکې هم اخلو او ګورو هم چې څه پکې میله وشي ښه غوندې نه ښه وخت دی دی هره جمعه میلې ته وختي راغلی او دې کبار نو بس دا تقریبا چې څوک راځي نو دغه ټول شوقیان راځي میلې ته زیات خلک چې کم دی هغه دغه شوق له راځي او بس خپل دغه کې ګنټه دې متیرې او د هغې نه پس چې کم دی نو بیا ځي خپل کاروبارونو ته او د ستاسو خدای ډېر خدای غلی چې دا کم سي کم د بارمل چې کم ملګری دی او کم د غری او هغه دا وګوري ځکه چې هغه دلته په دې میلو کې ګرځېدلی او اوس په مسافرۍ کې نو د مسافرو لپاره تاسو چې دا کم دغه کوي نو دا د هغوی لپاره ډېر ښه او د غری او هغوی ته خپل زاړه یادونه چې کم دی نو هغه تاسو وښایي چې زموږ د بړخیلې میله او د بړخیلې دا کم دغه چې دی هغه زاړه دغه تاسو هغوی ته د کیمرې په سترګه باندې وښایي یو جمعه وړاندې تاسو دغه وینو چې را کړو دا کمباړ یا نور ملګري اړ نو غریبانانو بالکل بالکل پخپلا خو زما دا دغه چې زه هر جمیله زه د مچ کوم خو شا کوم محله دا کوم ایریا د پاغي کې زه د کی سامان والا ما د ماشومان لپاره بوټان او بلوزونه اوس کوم کم د موسم نور یخي ان شاء الله دغه راځي نو دغه لپاره د پخپلم دغه کوم او هغه مونږ بیا په غریبانو کې کم دی نو هغه تقسیمو چې کم د چا وس نه کیږي هغه لمونږ دغه بلوز یا کوټ یا صدقه کم دی دا خبره خریداري کول مناسب کتون کو دا ګوره جی ماشاءالله ورونه بایګان لري دی ډیر خوندور فون گئی کنه اوره غدل ته یو بل روډ مولي دو ملګری مولي دو دا روډ نم لګ معلومات تر چې ورونه څنګه نه السلام علیکم خیر علیکم السلام څه نام ده تاسو خیر سره وانی تعلق کم کم دی سره دی خار سره دی خار سره دی نو سوې ماشاءالله راغلی سار سار وخت څه خریداری دو کنه نو بس لګیو بل دا چې دلته دا بازار په نسبت پاین لري ټول ډیر خی نو بس پر سار سار کې موږ وزګار یو مې جرس سره چکرو نو سنک ډیر څه خبره ست خو ګرځو بس کوشش کوم مطمئن نه ده ملینا بالکل بالکل د مخ پر خوا کې د مخ و چار ټیم دی لته او ډیر خپل خپل ریټ نه پکې ډیر زبردست ریټونه شه پکې هم خمه لایږي خاص کر دا کپڑے مپڑے چې کم دي نو دا ډیر ښه دی وړي ځان دي مننه دې ډیر رونو پای ګاند ته کې ولر دې څنګه ست دی واغسته کنه خیر دی امن دی خیر دی ست دی واغسته نو هو په خپل عدالت کار کوم مداري متا ته پته نه ده مداري ته کې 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 کوم جی اوس کوم دا تاسو هغه چرګانو مرګانو لتلی وای کنه او بالکل به دا یو خبر مې سره ډیر شیر کوله ها جی لکه دلته کې الله دې خبرو دې دا خو مداریان چې راځي نو خلکو په مخون باندې خولاره ولی خندار ولی خلک خوشاله خندو ټوکه تکلیف خوشي په دې الفاظ دا دغه په کې تابعدار جی تابعدار جی ها بالکل مشمان ولاړی مې لوګ یو دې بل دې نوډي خلک شکایت کې صحیح دی جی الفاظ استعمالوي صحیح دی جی ډیره مهرباني انا مخ ورکتم کو سره شریک کې بیا دا هو هغه استاد یم تاسو ما پیژنې او مداري استاد یم د وچ اوسیدونکو ما کسا لوبه مو بم پکاري گیم مم پکاري ته تابعدار ما صحیح دا اوسه درا وړي دی وسو او هر قسم شای د وای مو ویلا سره شته کړي چا د وای مو وی پکاري هم تابعدار ما ټیک ماران دا مانان خو ماران هم شته دی لړ مانان هم شته دی خادم هم شته دی هر څه شته دی شته دی او شته دی جو ډیر مهرباني کوم دا استاد دی د وښو خبر الله دی ورونه بایګان خو نورم ولر دی شکر ماشاءاللہ کدل د دستانو ته وګوره ک جورابو ته وګوره ک ګولی بند ته وګوره نو رونه هو رور مې څنګه لې خیر دې خیر دې ټیک ټاک څنګه مې نه کې خوشاله کې نه نو بس ټول به خوشاله دي مړه خوشاله دي ها ها پسور کیږي چا پکې سسی چا تم په هغه طبيعتي جو ملاوي جو ملاوي ریټم خوي مړه
مزداب گڑے پنسی شے دے دا گڑے کہ باکسنگ تدان تیار ہے دا کہ وہ سب دکان کیا لے نہ دکان کی بیا گرانی دی او خدا و زما بدلا سن لگی تنگ دی لگی پر کولا وا تے گوتو دا برابر پٹ کولے راجی نو سن ہاں جی ہاں وا دا سندا لگی دا وڑی دی لگی گھٹی ہوئی دی بیا مننه کوم کو زمنا پیغام تاسو سره د اسوټي په پانا نیک بنېغه په دې وړي چې ګورې دي ماشاءالله ګڼا ګڼا او سحر دې او د سحر سلامونه په دې غنې کول پاتو کوم کې ټول ملګري دا کلاري کیری شو دا څنګه دې لګون دې پیغام مې سره واغه سو غوډن ته بګر او چې مې نه درازینو کال بکه کیمرا بتاوې زنانو په کې ډیر وی نلا دے ماسو کی بہرحال کوشش ہم دار ہے یو خد دیتا اور یو خد کے چم دے سر ہمارو راجے جی اور مستی سلگ عمل کرو گورے الگ اور الگ پسو سو پیس نہ ور کوئی دا 20 20 20 روپے بانے ہر یو پیس ملا وی کی کنا ہاں وہ رو نہ تپوس کو رور خو راغلې نه دا شهر رور څنګه خیر دی رور نامه دې سره نامه می عزت ګل می نامه ده خدره ته په 20 روپے پیس پدې کې څه سوي دي کې بس هر څه پکې ملي وي کې بس صابيانو د پاره پکې هر څه ملي وي صابيانو د پاره ها وا وا او په دې کې خو دې پندې ته هم چلو پندې کې هلته په 20 روپے د ماشومان سوټم ملي وي ګیان نو بس دلته پکې ملي وي ها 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 ګرځېدل غوړي ګرځېدل غوړي ها وا کتونکو دا پیغام تاسو سره لګون ته پدې د غراله ما دا ماشاءالله دې شه وګوره ته یې خنه سمرم مالونه دې پدې راغلي دی او د مخېره مینه د اجازه په دنالو رور میں بولی دو سنگ ہے یار خیر دے الحمد للہ نام ہوا ہے نام میں رحمانی کو رحمانی کو مطمئن ہے بخیل دے میلے نا ہاں الحمد للہ اس دے روڑی سے سالو نہ روڑی کنا منگا پانچے خرسو پتہ درا تو خورا وڑی دیدی کنے دی ہاں وا لگولی دیدی تو جرا پتہ لے خوالا راشی بابے دا پتہ ولے گی دار تو ہے سبیاں نے خود ولڑ ڈیر شی واغا ہاں دا خو مبد لاس اللواغ اس تے داخل بلاس ماس پاکی لاس سے ہاں امنن جی ہاں کو تاسو دې شه د پخېلې پندور مېله اجازه ته دنالو او کداغه پیغام کې دنور هم څنګه تی شي د ایس او ټی په پانا تاسو سره مې دغه پیغام شریکو الله پاکم ټول طلبه ساتو خلاصاتو والسلام